احمد مسعود تازه پیغام را لېږلی دی. احمد مسعود ویلي دي زه په افغانستان کې جګړه نه غواړم او له پاکستان څخه د افغان کډوالو باندې ډیر خواشینی یم چې په زوره له بل ملک څخه رالېږل شوي دي. هغه پاکستان حکومت ته ویلي ډیر په ظالمانه توګه مو افغان ولس راوشړه. دغه قصد درته افغان ولس هیڅکله هم نه پرېږدي. خو طالبانو حکومت دومره ویلي دي چې موږ پخواني سیاسي مشران نه غواړو چې زموږ په ګډون نورو هیوادونو ته اخطارونه ورکړي. احمد مسعود اخطار هم ورکړی پاکستان ته چې دغه غچ به ترېنه واخیستل شي. د باور ټي وي چینل درنو لیدونکو سلام، ستړي مه شئ، وخت مو بخیر. هیله لرم چې جوړ او روغ به په سر کې یادونه کوم که باور ټي وي چینل مو نه وي سبسکرایب کړئ. په درنښت سره باور ټي وي چینل سبسکرایب کړئ. د افغانستان د ملي مقاومت جبهې مشر احمد مسعود په ایکس ټولنیز شبکه کې د یو پیغام په خپرولو سره د افغان کډوالو ځپلو سره خپله خواخوږي څرګنده کړې ده. قدرمنو افغان کډوالو، تاسو په غم کې په ښه توګه شریک یم. الله جل جلاله درته هدایت وکړي پاکستان ته چې داسې ظالمانه خپل ورونه پښتانه راوباسي. احمد مسعود دا هم ویلي دي چې دواړه پښتانه یو له بل څخه څنګه جلا شول او یو بل یې څنګه له خپل کورو څخه وشړلې. احمد مسعود ویلي دي چې افغان ولس باید داسې خواخوږی دی، داسې باید پاتې نشي او تر دې غچ له پاکستان نه باید خامخا واخیستل شي. احمد مسعود دا هم ویلي دي چې موږ په افغانستان کې جګړې ته به لا دوام ورکړو. د باور ټي وي چینل درنو لیدونکو سلام، ستړي مه شئ، وخت مو بخیر. هیله لرم چې جوړ او روغ به په سر کې یادونه کوم که باور ټي وي چینل مو نه وي سبسکرایب کړئ. په درنښت سره باور ټي وي چینل سبسکرایب کړئ.